السلام علیکم ملګرو یو ځل بیا زما کلی کوټلی کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې لایو ورو مو یاد خپل مرحوم شاد خان پټی کوټلی کلان دی جمعې مبارک ریز ده او مونږ وو شو دی خیر سره پکري کې مو یاد غره جمعې مونږ کو رول دی پټی دا مونږ خیر سره زوی لاله مشاویر د خټک ده او مو بس غاب شپ درو ډیر ملګرو دا ګیلا کوله چې سوی مرز د خټک ده په لایو نوروزی مو یو د چې مو وزګار نو دلته کې ده وزګار نو چې تړلو خټک ده اوس ته بیا تیرو غرونو ته السلام علیکم اپنے جواب سلام ہو جی وای مخران من دا دوا سالون کریږي او وی تو جی دو نو نو زو تیرو کې چکور خستو تیرو کې تیرو دا تیرو کې خټه نه نه وځي سرا خټه دا ها دین ګوډي لګای جو خټ ګوډي کړه ها دو د سیرا کني شه بیا غار غونی بیا کنه نه بیا سکرې نه پنجه ها شه ولا دو جیوری نه دا کچری روانه وته نه الګ تین چار لګتا وانه شو ها او کچری خټه راو وته کنه ها جواب حکومت نو ما ځاته کې په شړ کوله کینې وسمه غوړم نه نه ته خو دې کرندې وسو دې نه ته به چور ټې څنګه پخا ته نه کرندې لویک نه دې یاد دې خبره چې دوه غدو رښتې دا ټول دروغ وای ټول دروې گئی ها سومره پیرو ته تیرو نې دې کنا جواب سلام خا وعلیکم سلام تے آیا خان پالم روک کی سلام کی وعلیکم السلام ناصر جانی دے او شکیل نورزاد گل مالا گلاب شیر دے ارشد محمود دے وسیم اسد دے ظفر خان ایمی خان رشید لو مزوی دے ارشاد الدین دے جیکس خان دے اختر گل دے یوسف ادی شاہ کا آسٹریلیان دے شاہد خٹک اوے وسال ودری میر سمندر دے او بل دے طیب علی خٹک شاہد علی دے علی بابو بشیر خان دے شبیر حسین او محمد ستار امجد ستار شاہد علی حسن غفور دے او شہزاد افریدی دے ارشاد خان دغه ملګری موجوده جوین دي ته دغه سلامونه دغه مو یاله اوس ها اوس اوس غاب لگا انور خټک ته ها وعلیکم السلام مو تر کو اوس دا ته بوس نه کوم چې دوش مو اوس تر کو چې تیرو غرونو د سوده کیسه محمد زکی نه تیرو کوم سر ده یرا سالور دی وی ای موټر نه بده زر راشي ګور په لندې کو تلو تلار د غرونو کې او په ټرو تلار دا ها اوس ته په سلا سو غتال ته کور ته سي نه سي دا نه سم کور ته نه دسي شو نه کور ته اوس کور ته ځکه نه سم ما ویډیو په خوشاله کې خپل لړا نشي ځکه کور ته نه کوم کنه په سي کا مي دي چا ټول غرونو دي ها او خوشه زيت خوشه زيت ها مطلب مزدور
او بل دا غوره دا پس دا غوره تو پس یو قسم تا یو قسم تا خاندو په دیو گا نه نه چته یی دی کرندې موستر او تو غاب لگے کنا ها غاب دی دغه چال ویو دا مدیر کو غاب لگے انا نه غاب ته غرو کې ریټ نشه مو ته پاترا بالکل یاد دی کین ریټ نشه نیټ دو ټلی کو ته نیټ نه کین ټاپ کین روسی ها نه نو تو ته تو دسی منګره یور نه دا خبر زګه نه منه ما چته بلچې دا گیم دی څنګه ولې دوه وی زیرو دی بونه کړی تاسو سوبې تر اوسه تاسو زیرو کې دوه لګې د سنگ لګې د سی کاس په دې شو کې ای چې کم اس کم 45000 روپې میاش نه دیر کې نو ما ویل ساکو ما بہت انکار کو بالکل او 45000 ها دا 15 لایک نه خو په هر حال صحیح مړ کوس مې نه مخ ته چې مونږ مالې کوته موږ ته لګې دا بس برې نه نو می ما نو می ما خلا خلا تیرو ګوري میرو ګوري ابن حسین سلام کوي چرات پختون دی اختر ورو ده ام ایچ حسین ده نظریات ته او افتخار اسلام ده سمندر دی چې ماجد توزا لګي چې کباب خوړل دی ماجد جمیر اسبا شپور جمیر اسبا شپور کوي والے وخت دی بتاوه 2 کیلو اے اگر رجینه والے رجینه وختي ویډیو شوی دی بګي راج خان شاید زمان خټک دراو دی خان پرم رو کې چې شپاک زره میاشتې ویر کوي شپاګم ډیر هغه نه بیا خو بیا شپاګم ډیر 200 روپیا ری زورا چې دوی 3000 دیو یو چې 500 روپیا څه لو پیری دي 3000 دی مې شپا او بل خبره ده دا یو ملګری چې تو چې هغه وعده کړی و ده چې دا کور خاتم شي د دیوال ولا نو بیا به مو یو بلبل چې وا خبره ده غلک ملګری بیا و بل چې کله به بلبل به کله چې اے دا کور کې موږ کور کوو دا هغه سره بل بدر مز بیان ده ها ویږي په به مزرونو درو بس وکړه حالاګه مزدورونو په بلبلې درو بوسه زبوده ټیم او ته بوته ټټکه وای کوم ډوډۍ کې چې مسالې کې انواز دوکې بلبلې کو نه چال وی کنه شیخه یو بل خبره د کې مون ټکړي د خټک د کې چې په دې موټر سایکل د نه ګرځي دا وی دي کینه دا کینه دا وی دي واجه صدا یو شبدو سایکل کو نه چال لې زه سنټر کینټین کې هم نو شهرا مو په سایکل نیم بلیک راغستو څه شي بلیک دا یو وری بلیک هغه ټاپو هغه به ته پجانو تا بوتل دسی بوتل بیٹھو دی اب یہ خبر ہے ہاں سوڑی ولا او واخا تمہارا اسرا خسی بھی چا مٹی دا کھاٹا چہرہ والا میدان کہہ رہا بے گھٹ پری بات مسئلے بلیک ہاں او دے دے پتا اڑی دوری دے تے پر بلیک بھی پوجے ماو ہاں مو بار قسم دے سکل کدا پیا دے ملی کھا توش وا کنا ولا تا گھٹا وشتے او بالکل دغ دگی دغ لین دے الا کاسی بی جی بازار تروش سالورو کسونو کڑوی می شیخ او وی ورتا بس او نصیب دے شاوے خو بس کرے ہوتا ہے او لال زمان مې چې ایکسپیرینس هغه د بریک لیر منتلی 40000 روپی 40000 روپی میاش ځون ته کې د کریم خان رور جوین شو سلامونه کوي مزمن حسین د حیات حسین رور د سلام کوي او بل طیب دی خټک ته او عرفان حسین خټک چراټ پختون او حیات ګل سیب ده د ملګری د ته سلامونه ایو ملګری پات نه کوم زنه ده خو او ی هانګ کانګ ژبه دا او کا چاینیز ژبه دا او کوم ملتا نو ما هغه سه الفاظو کې لیکلي دا نو مې نه پویو چې مونو ما ها ایمونو ما سی په کلی خور ما جیت سره موډر می چونه کړی ها دا څوک وی وخت بس ټول ملګرو ته چې سمره ایمو یو دو ویډیو لایو ګوره دا وې ملوډي یا ته پته ول کې او ډیر ریزي شوی وي مو خپل لږ مصروفیات او مو یو دغه غو مو یو شي بل شبیر کور دروشته بالکل زه ګیر راګیو او لګاله کې نه دروي ما شي د سګر ویني او نو په دغه واده مو یو لږ سکرین شوی ټول ملګرو ته دا وسرم او اخیری خبر به کوم چې دو زکه غیب شوی او چې دا تیرو میرو خبرې چې کوم یو کې دا ټوله غولو خورو ټوله درو وایي دا شبیر از تاسو بوزم ټوله درو وایي دا چې څوک نه دا چې څوک نه دا په دې سورا په دې سورا دا کنه ته چې ډاری چې تمانس کې کنه زبو شو ته کې ته ګوره روان کا ها سبوت ګوره مو نشته کنه ګوره مو خاص کنه الو کونو ګړه خسه باب الو لو بیا په کور وروري څوک للې ګړه للې اخره ته بوسو خاله که خوراکی ته له 15000 15000 خو نه کلی شبیا وړي ترون په ګټي دي کرا اپ کې لګي غریبانو مړه نو چې تو ایتو ایتو ور سره ډیل ونه شو نو مو یسه شي ته بوزي چې تو ډیل ونه شو نو مو تو مر بس ته خیر سبق اپ ته درسم نه نه دې ته ګورا اته مو ته وی وینستا او مو زه کور نه نه تاسو بوزم که جوړی باندې کرا ها خو بلم نه به منی چې بوزي سم بس مو تراوز موټر کې به مو زه تان خوري دي او سره مونږه روش بس مو شه ویډر سوره شته چې ته به مو ته دې کې به تاسو خټک دې صحیح خبره کوم دې کې ته خپل یای او که شګه کومه نه نو ته په اخر شګه هغه شګه به خوري خاګه ته دروي خپل وي بو ویني ګول دې زری بو ویني سره سر کوي نه خوب غنه دې دا اوس مړه دې کې دا له سر ته دې سر کو ته مخ ته وښو دو ودو نه دا ودره خوب
ایکری بارا کی وے منا چی کری کی سو موتا گوڑا موسم اولی سر خبر ہو گئے موسم اپڈیٹ اے موسم کو جس زوس بلے سلطان رہو تما موسم تیز ہوتا یہ بخش پر دم دوم کو نا تکتوری تیری وے موے کنے ورز دا ہاں اور دوم منا سجو دوم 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 او گوڑی دوم پی دوم دوم پی دوم تیرے کو نہیں بھی دون دون کا سو تو دوم یم کرا مڑا دوم وا دوم وا خبر ہے وقتی ما کټرکو نه راوته او بل خبر را ده چې نه دی بنینا چولې نه دی کوټه چولې د سنگي چالې سوړې دی نه نه موږ وختي کوټه را وځو مړه نه نه سوړې دی نه کیږي د ګرمي کې شوی د ګرمي شي دی بل هم نه دی چولې مو بنه یې نه نه چولې نه نه موست به خیر ده که څه ته کو نه کو نه څه شتا کړه څکه نه ته بنین بنین شتا کړه زاشي غي یو کورو ګمړه پر د ملګری نو ویډیو ګوري لږه دا ویډیو پورته شاو لګي خټک دکې نه ډیر لري ما بوزه په دې ګراوند کې بس چا کار ویر کا زرا ساکره او سپیډ کې به ضرور ہو سا نہ نہ بابا دا دس کو شو بابا دیکھ خبر رکو لوز رکو لوز رکو تے لوز رکو نہ نہ بابا نہ نہ کولو شو دس پہ دی تو لوز رکو نہ نہ یہ رکھ لے شو دی دم تمرین کرا ورزی نہ نہ کوئی کرا رو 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 گرا گرا گلا رو رو سا رو رو نہ کینا مرا سدی سی مارے مرے تو تے جی جی تو خبر ہٹک دا تبیلے ڈرے جی سو یار خبر اس سی مورے نہ دی پور دے گاپ لگاوا صحیح دپ لگے نہ تا تکینا صاحب رکو رو رو سا نری نری کینا تا صحیح کینا کینا ڈرے جما مڑا تا پری نہ پور دے نہ دی پور دے نہ دی پور دے تکینا اوخ جا اوخ جا تو اوخ جا تو اوخ جا دغا سی زدا تا بیل تڑم کنا دو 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 دے پر دے پر دے مڑا وے سفر دو خیر آدر جی سفر دو انا کشیخه ما گو نه نه رو رو نو رو رو بوزن منډی ماویر کوګه نه دی وداي کړي کنه مړه تاري کې نه و بو ورځي شي د دې مور نه مور دا زټ رہی نو په کلش لري دمو ششمه د اسمان تکو مې تو ا بجګار ولې ما بجلی کړو خط ته ته یو پورت دوه هغه زې پوری دی بوزي کنه نو کینه کنه نو هغه زې پوری مړه شیخ ما و تیز ما بوزه صحیح دته ام سیریس دته ام رو رو سا شو بدا رو رو سا رو رو ډری جما سفر یا رو رو ما ایک لیٹر لیٹر جی ایک لیٹر لیٹر جی نا بیجی کی کی وہ اخ کزے تے دی بوزی کرے تے کی نا ایک لیٹر ایک لیٹر لیٹر جی ایک لیٹر لیٹر خٹک مڑا نہیں تھی پر صحیح کہہ رہا یار زری سٹڑے کم ہاں ہائے نہیں بس ہم سے چکر ہوئی ہائے نہیں بس وہ صحیح خبر ہے یہ پورے پہل نشی مائی ویر کو ایکسیلیٹر کہہ رہا جی ادی یاری ادا مشمند پورا سے خان سا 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 رو رو سا رو رو سا زون ٹیٹ کا یا اللہ خیر مانا زکنا جھٹکی بس رو نارمل شیخا
انشاءاللہ بیا بل نیوی کلپ سره بیا رو.